د جبهه مقاومت ډلې مشر وایي په افغانستان کې به په بشپړه توګه سوله راشي. هغه ویلي دی چې طالبانو ته مې پیغام استولی او ترې غوښتنه مې کړې ده چې موږ باید د خبرو میز ته کښېنو. له جګړې څخه هیڅ هم نه جوړیږي او جګړه د حل لاره هیڅکله هم نشي کېدلی. د طالبانو حکومت تر دې مهاله د دغې پوښتنې ځواب یې نه دی ویلی، خو د طالبانو حکومت په ایران کې له احمد مسعود سره یو ناسته کړې وه چې هغه ناسته نیمایي کې ختمه شوله. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایي طالبانو ته مې پیغام استولی او ترې غوښتي دي چې جګړه یو بل له منځه وړل او له پامه غورځول حل لاره نه ده. نوموړي ویلي د یو مسلمان او افغان په توګه باید یو بل ومنو او د یوې بلې کورنۍ جګړې مخه باید ونیول شي. حال احمد مسعود دا څرګندونې له بي بي سي سره په ځانګړي مرکه کې کړې دي او ویلي دي چې جګړه نه غواړي او له طالبان هم ورته تمه لري. دی وایي زه غواړم طالبان ته وایم چې موږ دوی په جګړه له منځه نه شو وړلی. احمد مسعود ویلي دي په افغانستان کې 40 کالې جګړې دوام کړی دی، هیڅ ترې هم نه دي جوړ شوي. احمد مسعود وایي موږ باید د خبرو میز ته کښېنو او له یو بل سره خبرې وکړو او د یو بل شرطونه ومنو. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره باور ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. الله په امان، تر بیا ښې چارې.